وګوري څه خایسه زمزمه لا کوي. لا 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 لا، دي مینا زم زم مینا تا زمزمه کړي هم نیوي کنه. ما یو نه ما نه ده کړی، یو زه دفعه مې کړی ده، یو دفعه مې کړی ده، خو ټیک ټاک کې نه، شمشاد کې مې کړی وه. اولا ده بابا مونږ تا زمزمه واورو باذن الله باذن الله باذن دوستانو الله. سنیپ کوي، وان ان دن ده دوستانو برو، ها سنیپ وان کوي، ان دن ده. سنیپ کوي، سنیپ کوي، دوستانو سنیپ، سنیپ دوستانو کوي. نو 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 Yes, that is. در تو مل دی غریبانو می نه چالنج ما اخلا چالنج ما اخلا چالنج ما اخلا زرد به می در تو ول چې مکوا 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 دې زبچ شو مننه مننه چالنج دی مانا بیسټ اپ 3 دا. نو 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 والله والله می نه ولا کوي، نو بیسټ اپ 3 نه بیسټ ولا اپ 3 کوي به، والله می نه کوي به. نه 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 پنیشمنت بکې مکو دل ته زوانا بیسټ اپ 3 بیسټ اپ 3 دا. اوکي بل هر څه کوم، بلکې زه در ته کوم. اس اوکي لیټ می ټلوز مننه برو مننه. چم څه نه يم چپ شه کړي دا وګټو بیسټ اپ 3 دا بیا مینا والله کوي به، په والله کوي مره مینا زه غواړم تا هغه واورم. اوکي نه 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 دا خيري دا خيري دکې در سل فی صد کوم که مینا چم والله کوم کوي منم، په والله کوي اوکا منم اوکا مینا کوي اوکا. به ای زما اخواته نه کیږي دا ولي مینا زاب مینا شن مینا نشم دوی در لګله. نو زه نو نه اکسپټ کوم دلته زنه دا مینا وک وک غواړم تا هغه واورم. زمزمه دې مونږ واورو یلا نه نه کټپی وای که ای سندره مونږ وای وکشا چرته وای وکشا وکشا کومه دې ته دا وګټه کومه دې ته وادا زسترګې پټوم ځا زما وادا سترګې پټې دی خو ځان نه ته دې خو ته داسې احساس وکا داسې احساس دې وکا خو ځان ته راشه راسې ځان ته دې خو ولا دې مینا خو وبیکي ولا که مینا بالکل یو مینا جمنه جمنه واخله جمنه زي کوم دته ولا که یو ولا ولا که بالکل مینا ذات سمره وزو کزام او کمی دا زل درته ونه کړلا ټول سترګې پټې کې ټول سمره دلته نه کې خو دې فرص ټول سترګې پټې کې ځا مینا داسې احساس کې شو دی اواز نه ستا دا نه نه چوب شو چوب شو خزر ټول مخ سترګې پټې کړې زمنګ دینو ګورو زم بوس بوس کړی دا او دا دی وګټو دا ټول کې ولي کې مینا خو ته هم ولي کې او ما خو ته هم ولي کې چې مخ سترګې پټې دي او کړی دا یاله هم وګټو اما غشي به درته کوم زه رش رش و دا جبنه جبنه وکا واخلا سلفي جبنه واخلا سلفي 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 سادا زا اوكي راش كمان لا ليه بس سينما يسوى صوره وجريجي وخداي كري ده بس ده بس بليز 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 وين بايلم او زمزمي خبر لك زمزمه دي بالكل نشم كوالا سيك بيوكا نا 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 لا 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 مينا غير كشولي بيان نا دوستانو دوستانو ټول در سره لایو شیر کړي دا ونه بایلم خا ټول دیو بایلم دا ونه بایلم دوه منټه به کوي خا چمتو شه زمزمې ته چمتو شه خو ګوره ونه وای چې سبا کوم امدا شی به وای کوي سیدا امدا شی به درته کوم امدا شی به درته کوم خو ته به ګوره خان محمد زما زرګیا نور دوستان ټول بوس لاسونه پورته کا بوس خیر لاسونه پورته کا هغه خو مانه تکړه عزیز غټول پیژنې ها عزیز خو به احتیاطاً دلاس پورته کوم زغ در باندې باور لرم خو بیا هم دوستان ویل نه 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 خاصه د زما لاسونه پورته دي ځان خو یو خو مش ډیر پاتې ده زه دا دغه دغه کې دي مونږ پته ولګو ورته چی کوي دا دیس ټایم زه راځم مینا ټول دوستان ریډي شي ښه ټول ریډي اوس به ان شاء الله مینا زمزما کوي ښه دلته یو چا چی لیکلی وښه ټول ریډي شي حکمت سلی کلی وړي وخت پس می ولې دلی وای دی راته وای سترګې پټي کوي ولا کای پټي کم چار سره کړی مینا والدې دي مینا کنا دوستانو دا ونه بایلم سم ده دوستانو پلیز ډبل ټاپ ډبل ټاپ سره زما ریانا ډبل ټاپ وا ظالمه سمره خیسته زم زم دي خې ما خام کړی دا دوستانو ما تاغه ویډیو راولې گی ما ولا وای سپینس بوګ مې وای آشنا بچر تزینه دا خبره ده کوي دا خو ډیره پوخانه ده ته به کې ما ته قبول ده زم زم ما پرکټس خو دې زګه ما دلته خلک را بس وخندي وای به چې هغه ده سورته وای هغه خیر الله کنټرولې گی ډېر بدل ته لیکي چې خیر الله کنټرول خیر الله کنټرول صبر صبر عمر عبید وای ما سره شته عمر عبید ته ما سره فرېنډ یې کنه ما ته راولېږې پوسټ یې کنه ما پکې منشن کړه ما نه ده ما ته راولېږې صبر کا زه به ګورم د عمر عبید خو ډېر سخت مینوال ده او خو دروغ نه وای پرو سنایپ وکي اس اس بیسټ اپ 3 ده هغه سکور پورته کوي ډبل کې تاسو سنایپ وکي ورمزه د ډبل رانه غاې نه دوله نه ډبل کې شراشه خان ویل ویلکم سنایو خو بیا مهم سنایپ دی خو تاسو خطرناک دی بوس ټولې کې ما سره شو دوه سره 500 کسانې دا دی پالو کوي ټول ډبل ټایپ مو کوي صحیح ده ګایز ګایز ډبل ټاپ ډبل ټاپ ټول ډبل ټاپ وکي پلیز
سلام عليكم. سلام نومي منشتا دوستانو ستاسو ټول سلامون علیکم. سلام دبل راغی دوستانو دبل راغی ټول زمزمه به ان دکان شاء الله په کوي. دوستانو بوس زمزمه کوي بوس تاوانی بس زمزمه کوم چپ شا د چې غریبانو څومره بوس سکور سلوی څومره سکور ګلان سنگل کې پوش دوستانو کولای شي هغه پوش کوي. اوکي انا ډبل کې هغه خو خو نوره سلوی کدی ګلان ډیر دوستانو لاړل سلوی خو ګلان مقصد تاسو به اخر کې سنایپ کوي. ها اخر کې ثانک یو د بوس زدای ویلکم زړګیا بک برو دوی زما بوس لړګي زړګیا. مالي د بوس لړګي ته دم خوشته کنه ته دا خوشته دا کنه دا مې ملګری دی ګوره. ها هلته ها زړه مستر ده ته خوش سړی ده. ارماني مینا دوستانو ټول لمننه اے مینا ما بوس مستړی کوه ای وس وس نه وس نه وکه ولا ما مستړی کوه بس اے بوس باور کوم پتا و نه کړ زبو ګوري به د سې کسان دی خو ناس دي دوستانو سنه هغه کوي کنه سکور جی کوي وجره ولا ټول لک شي ټول زای مرنه کوم ته گایز گو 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 هغه کې به مونږ سنایپ کوو ان شاء الله. ډیفینټلی لزکه چې دې سندره مونږ باید ډبل واو دوستانو او بل دا چې دې به سو وای او اخر کې به ان شاء الله مونږ هم سنایپ کوو. ها دا زای دې ډبل په اخر کې کوي سنایپ دوستانو سنایپ دا به ډبل په اخر کې کوي دوستانو سنایپ ارمانی دوستانو سنایپ زمزمه پلیز خلاص بیت زونه کم دوستانو زما ډیر خراب غږ ده پلیز سنایپ بوس زمزمه ډبل اخر کې. ها سنایپ دوستانو سنایپ اخو کسان نشته دغه وخت سنایپ وکي ورته نو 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 سوا دی دې سا نا دوستانو نا واو واخلکنا هذا او اے دوستانو کوم څه زازې سه کوم سنایپ وکړو کې ګریټ کوم نو وکړو. یو میچ مونږ الریډي یو تی ګټلې ده. ها یو الریډي مونږ یو تی دند ده دبل ور سره فائنل ده زازې سه بل فائنل کې ان شاء الله نور څه هم زره غواړم. ها کتریا کې موږ تاسو سره ګورم و درېګا واخله خی او زمزمه شروع کا زمزمه شروع ولې شروع کما بیسټ اف 3 ده چپشا اوه بیسټ اف 3 یو هغه ما وګټه دا ما وګټه دوستانو ګلابس د چي له دوی هغه ولګو اوس خطر نه کوي زما زړګي دوستانو مینا لاړې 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 مینا نه راځه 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 پلیز ونه بایل مې سره وېټ اوټ وېټ اوټ وېټ اوټ مګي ګو ګايز ګو ګو زز زز ګو زز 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 ته هم سره لاړ شه پلیز برو ګلاوز کې ګلاوز کې ګلاوز کې ګلاوز ګلاوز عزیزم شروع اوکی برو بل بل ول ول شروع یو تا غټل دی مونږ غټل عزیز یان زما زرګي عزیز بل می کوم دی وینکړو ډېر جالب نومې ده کولای ده عزیز مننه کوم بیا هم بوس بوس زه خپلم سپیشل ویډیو کوم بل ته ګلوس نه نه مینا یو تا غټل یو ما غټل عزیز زبل کس هم را غواړم. ها یو بل ګیپټر هم را غواړم ان شاء الله دواړه ما غټلې دواړه ما غټلې یو ما غټل دی دا یو پینل دی رضا زرا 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 خوندیو کو بوس بوس ډیر خوندیو کو واکشه بوس تا دا ویډیو ز سپیشل ریکارډ کوم په خپل ټیک ټاک کې اچو بیا غچی او ټپین کې تا به اوس خپل ریکارډ وګوره. ها صحیح ده عزیزا ګلوز کیک دو عزیز عزیز برو ګلوز کیک دو پلیز. ها هم ریکارډینګ می شروع کړی دا چې څوک چې دا غټي هغه پکې راولم خو ستاسو زمزمه عزیز یو بل ګیپټر هم راځي. ها ګلوز کیک دو برو کلرې زما زړګي دوستانو ټول ور سره یو ځای شي زما زړګي د بوس زړګي سره ټول یو ځای شي دوستانو ټول ټول بوس زمزمې چمتواله چمتواله دی ویلی گایز ډبل ټاپ اوکي ټول ډبل ټاپ اوکي پلیز. نه ولا مینا دوستانو ستاسو ټول نه مننه ټول نه مننه در باندې کوخي دوستانو زما زړګي په نوم اکاونټ د ټول د سره فالو کړی ټول ټول دوستانو برو ما لایو شیر کړو. خا الریډي سمنه عزیز دوستانو ټول در سره لایو شیر کې ماشاالله 15 15 نیم سو کسان هیڅ طرف ډبل ټاپ هم وکړي ګټلې شو او یو کس یوازې نه پرېږي دوستانو ټول ور سره یو ځای شي ټول دوستانو ستاسو زمزمه خو به مونږ غوړو ان شاء الله مینا ستا زمزمو و زاورما خو ګوره بوز هغه بنه کوي بهانه بنه کوي. ها ولکه وکم زه صحیح نه وای کوم واه واه زه به دې بوز زمزمو ګورم صحیح دوستانو ټول لایو شیر کړي بوز زمزمو کوي لومړی ځل د ورسل په ژوند کې اولین ځل ده. ها دوستانو ټول لایو شیر کړي ټول ټول دوستانو ټول لایو شیر ټول لایو شیر دوستانو ټول دومره دنیا ته دی فما باندې لایو شیر کړ زالمی کا در پس را وخه رسیدل کنه دسه بده وټه کوي په خدای قسم ده صبر وکا صبر وکا لګزره کنه دسه دسه بده وټه کوي ټول لایو شیر ډبل ټایپ تو دې ګره دغه ډبل سر سر سرمن مده نو بس سرمن ها ما ته گیفتنګ هم دسه را روان ده ها صبر وکا
بسم الله الرحمن الرحيم. خان قال ليش كي محمد دي ليش ليش كي زمان دبل كل دي شيء؟ زي ها ليش كي شيكو دبل كل شيء؟ الدبل نورست تريبل بياتكم تدخل ده. تريبل رغي شلون تريبل رغي خان منو عزيز شكو رد يا بوخي ديك انا مفهومة فانزوس جولان دي دوستان فانزوس جولان دوستان يو عزيز كاستي جست مفرق دي الون ده. خان دوستان يو كاستي مفرق دي فانزوس جولان دي دوستان يس ثانك يو زمان مروة ثانك زبيا يو مروة ويلكم ها مروة يو also ويلكم دوستانو عزيزة تريبل ده عزيزة زي سيب عزيز زمان لكار زبيا بندي هو مصروف دوستان تيزا دبل زي ده خم بيخبل بيا رزي خم مولي ليش كي سكور كوش كي واو وصلا اغي هم جلوز اوف بندي جوار تينشا ورتا تينشا تينشا نمرا ویلکم تړی صاحب دوستانو وې نه بایلو ورته دوستانو وې نه بایلو تړی صاحب زما زړګیا تريبل ده نور تريبل دوستان تريبل ټول تريبل لازم دوستانو بليز تریپل تريبل ده ده جايز جو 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 اخر كي عزيز رزي عزيز هم رزي تریپل دوستانو زاي زاي تریپل ويلكم دوالا زاي زاي ويلكم دوستانو ریکارډ عزيز هم رزي ریکارډ اخر كي کړئ عزيز هم رزي اخر كي ان شاء الله زما زړګیا اغا تړی گلوز صاحب لگی تاسو لوک دوستانو سنگل ټول کي سکور پورته کي ها نه دوستانو وې نه بایلم پلیز وې كيس ليتس جو نر هم پورته کي عزيز رزي عزيز رزي خا دوستانو وې عزيز نه گلوز بایلو لگی ورته پيام تړی مروه صاحب گو زما گو گو زړګیا نور پليز دوستان زاي دبل زاي هم لاشه وسره نو لاړ شي ورته پلیز هغه خیر کی کوي هغه خیر کی کوي تریپل ده کوي هغه خیر کی سخت پیدا و واخله کنه واخله خوان دی وکه وکه زمزمه وکه وکه زمزمه زما موبایل کې ګوره چارج کم شروع کې دی ها بوس نه نه موبایل باندې نه ګل کیږي چپ ولا شه زما موبایل کې ګوره نه چارج کم کې دی بچ خپنه شي دلته مسج و زما موبایل بند شي زرگیه او زما زرگی او تړي سیب سم تکلیف باسو زمزمه زمزمه الله يس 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 بوس زمزمه کې زله خوشاله یې بوک جامو کې نه ځای کوم بوس زمزمه بوس اور وای چې معاف میکا معافی دل نشته پارس کې معافی دل نشته په زمزمه کې معافی دل نشته ثانك يو دوستانو له ټول څخه مننه زما زړګي ډیره ډیره مننه سړې سپ ډیره مننه بوس پاسه ما ستاله لپاره سپیشل ریکارډینګ وکړو چې زه دا وګورم ایتا زمزمه او دا زه په ټیک ټاک کې پین کې ګلاوز یوز کې ګلاوز ګلاوز یوز کې سو ګلاوز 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 دوستانو اخوا ګلوز زده ته ګلوز وګوره مروه ته ګلوز وګوره ګلوز لري کنه زما زړګي اخوا مروه ناس ده مروه سل په سل سنیپ کې او خطرناک سنیپ کې هغه ډیره تکړه ده ګلوز تاسو راشته مروه ته وګوره پلیز ګلوز لري زده سیف ته لري نه دوستانو دوستانو وای نه بایلو ورته وای خپل سنیپ کې د سکور بیت ځای نه شي تړنه سیب زما زړګي چې دوستانو ټول ظالمه یو بل نوم خو به دې په ځان خی وای زما زړګي زما زړګي بیا هم ډېر عزیز ډېر کو دی ورګه کوندي عزیز راشي عزیز کو دی زمزمه. انټری وکي خام تنه سه خطرناک کاش کې برو کسانه ګلوز خو ولګي زما درکره ډېر زړګي خطر وو کې ضرور سنیپ وکړ ورته ضرور سنیپ دوستانو سنیپ سکور ایس نشي دوستانو سکور زای نشي سنیپ خو مرو نه ستو دوستانو عزیز عزیز ادواز ماري هغه کوي خو ته سنیپ کوي عزیز نه عزیز هغه سنیپ نه کوي نه زړګي زه به تاسو سره ګورم ودرګم زړګي او تنه سي ډېر مننه زړګي سره سپیشل مننه بو چې په بوس باندې زمزمه کوي زما د ارمان پوره کیږي بوس شروع کا ټول دوستانو 500 کسانې ټول تینې ویډیو غانې وکي ما په کې نشان کې دوستانو ټول زړګي تم تینې ویډیو وکړه تنه سي دا ټول د سپیشل درخواست ته ویډیو وکړه په ټیک ټاک کې ریپوست کوي سکله باندې پاکه زم دمدا سی په ما زړګي ته مو کډو دوستانو ټول ټول تینې ویډیو غانې وکړه ما تیار دا ویډیو هغه